السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ملګرو، څنګه امید دی چې بخیر الله مو خساته ملګرو. نن چې دا کمی ویډیو کوم دا بالکل د فیسبوک نه کوم، او فیسبوک باندې ملګرو نن سبا څومره فراډ شروع دی ملګرو. ویډیو به تر اخره پورې ګورو، ویډیو به خص کې شان وګدیږي ملګرو. خو نن زو تاسو په هر ډیټیل باندې د داسې قسم پیجونو او د داسې قسم گاډو پو کول غواړم. ټیک شو جنو، دا چې کم گاډي ولال دی تاسو لیشي ملګرو، دا دی 2018 ماډل گاڑی دی، او ملګرو پرایس چې دی کوم دی 5 لاکھ روپے دی. ٹھیک شو جی، وس مونږ لگ نور ګورو دی. دا بل گاڑی چې کوم ولاړ دی ملګرو، دا فریم یو فریش ماډل 2019 دی، او پرایس چې دی کوم دی ملګرو هغه 6 لاکھ روپے دی. ٹھیک شو، دینه علاوه ملګرو دا چې دی نو هونډا سیوک او ماډل چې دی 2014 دی، د دې پرایس چې کوم دی 3,50,000 روپے دي. دا قسم دا گاڑی چې کوم تاسو یې نه ملګرو، په دې گاڑی باندې ملګرو زو په 2017 کې دوکه شوی یم. د دې گاڑی پرایس دوی ورکړی دی 4 لاکھ روپے. ٹھیک شو جی، هم دا گاڑی دی ملګرو خبرې کوم. ویډیو به لږ اوږدیږي ملګرو، معذرت غواړم، خفه کیږو به نه، خو په ټول ډیټیل یم نن پوه کوم ملګرو. دوی ورکړی دی چې دا 2015 ماډل گاڑی دی، او پرایس ته دی چې دی نو 4 لاکھ روپے دی ملګرو. په دې گاڑی باندې چې دی دا د 100 پیجون نه هم دا گاڑی ورکړلی شوی دی. دا گاڑی والا سره چې دی په 100 پیجون نه هم دا ورکړلی شوی دی. دوی سره زما رابطه وشوه ملګرو په دغه نمبر، دا کمی نمبر چې دوی ورکړی دی. خو ملګرو دوی سره چې کله زما رابطه وشوه نو هغه و 2017. ٹھیک شو جی، ما چې یار بای ستاسو دا گاڑی چې کم دی د دې پرایس چې کم دی نو د 4 لاکھ روپے پرایس دی. ما چې سوچو کو ملګرو، مې دلته مونږ په 4 لاکھ روپے باندې چرته 98 گاڑی اخلو، چرته 2001 ماډل گاڑی اخلو، نو راشه په 4 لاکھ روپے باندې تا ته 2015 ماډل گاڑی ملاویږي. نو دا 2015 ماډل خوشو او 2001 ماډل خوشو او 98 دا کمزوري گاڑی خوشول. نو ملګرو دوی سره چې کله ما واټس اپ باندې رابطه وکړه نو دوی سره زما خبرې شروع وې. دی وی چې یاره تاسو په دې کې 25-30% ایڈوانس پیمنټ وکړي، او دا غینه پس په بالکل په ذمہواری سره چې دینو تاسو ته گاډې درسې سواد ته. ما یې بای ذمہواری دې څه ده؟ ذمہواری هیڅ نشته دی، بس مونږ ذمہوار یو، مونږ به درته گاډې دررسو. ما یې نه کنه داسې خو نه کیږي، تاسو مالا چېرته څه نه څه ذمہواری خو راکوئ کنه، زه تاسو ته پیمنټ وکړم. نو ملګرو دوی ذمہواری نه راکوله، خو بهرحال دوی وی چې یاره لکه بالکل زموږ فراډ نه دی، او بالکل مونږ ریئل یو، بالکل مونږ گاڑی ټول پاکستان ته ډیلیور کوو. ما یې چې بای تاسو ته کم ځینې وی چې مونږ د چمن نه یو، دا ټیم دا مونږ د چمن کې دوی په هغه وخت کې حاجی نظر جان موټر بارګین دوی یاد کو چې په دې کې مونږ یو، او دا گاڑی چې کم دی دا د دې ځینې دی ملګرو. ما یې الکه زو د پسې درځم کوټې ته، دا گاڑی زو لیدل غواړم مخامخ دغلته کې په کوټه کې ملګرو. دوی سره زو په دې واټس اپ نمبر باندې لګیا هم، د دوی سره زما کنټیکټ کېدو، دوی به ماته تصویران لیږل را لیږل. دوی ته ما وویل لکه زو درځم کوټې ته، نو دوی ماته وویل چې بالکل تاسو راشئ کوټې ته. ما دیز نه خپل گاډی روان کو، او ملګرو زو لاړم کوټې ته. نو بیا د کوټې نه چې دوی سره ما رابطه وکړم چې دا زو په کوټه کې یم اوس چرته درشم، نو دوی وویل چې یاره تاسو چمن ته راشئ، چمن ته روان شئ راشئ. نو د کوټې نه زو بیا چمن ته روان شوم ملګرو. تقریبا 300-400 کیلومتر لار وه. هغه ما وویل لا ملګرو زو چمن ته لاړم، هغه د افغانستان او د پاکستان بارډر چې کوم ځای دی هغه ځای ته چې دوی پسې لاړم. دوی سره ما رابطه شروع وه، دوی ته ما بای زو د سوات نه دلته راورسېدم چمن ته. اوس تاسو بارګین کم ځای دی چې زو درشم ستاسو بارګین ته ملګرو. دوی په هغه چمن کې چې کوم وو، هغه ټایم کې زما سره نیټ کار پرېښودو، نو دوی پسې زو هغه چمن کې بالکل ډېر زیات وګرځېدم. خو ماته چې د دوی کم بارګین نوم وو، نو هغه بالکل ماته چې دی نو معلوم نه شو، او نه وو په چمن کې. نو بیا هلته یو بل بارګینګ والا وو، نو زونږ هغې ته ورننوتو. ما یې راشه دوی نه لږ معلومات واخله چې یاره دا بارګینګ والا کم ځای دی. نو کله چې هغې ته مونږ ورننوتو لاړو، مونږ دا بارګینګ وال نوم چې وو نو حاجی لطیف وو. هغې ته مونږ ورننوتو، حاجی لطیف صاحب سر کې ناستو. الله دې عزت کړي، الله دې خوشحاله کړي په مونږ باندې چې روټۍ وکړه. وی چې میلمنو وایي څنګه راغلی یې، مای چې ماماجي مونږ خو دغسې ګاډو پسې راغلی یو، او داسې د دې قسم پیج فیسبوک نه، د پیج نه دا قسم ګاډي چې دی دوی ورکړي دي، چا 4 لاکھ روپے قیمت دی، د چا 5 لاکھ روپے قیمت دی. عجز لطیف صاحب چې وو هغه لږ اوخاندل اورې،
او ما ته چې بای تاسو کم دی مې چې سوات نه راغلی وی چې دا بالکل 100% فراډ دی. ما اجي سه هغه زما سره په واتس اپ باندې لګیا دي بالکل ما ډیر ښه دغرا کړی دا او ما سره ډیر په طریقه باندې لګیا دي زوی راو غوښتم دلته مې زما سره ماته وس چې اوس تاسو دغه سره رابطه وکړي زی تاسو چې مونږ هم وګورو حجرتي فراته وی چې مونږ هم وګورو چې دا څنګه تاسو ته په 4 لاکھ روپۍ دا قسم گاڑی درکړي. ما اجي صاحب زما سره خو دا ټایم کې نیٹ ختم دی ماته وی چې نیٹ زور ته وای فای لګو ما غینه و لګو دا حجرتي صاحب د برګینګ نه ما وای فای کړه کنیکټ کړم دوی سره زما بیا په واتس اپ باندې رابطه وشوه نو دوی ته ما وی چې بای زو دلته په چمن کې د حجرتي په برګینګ کې یم او تاسو کم زیه دی ماته وی چې تاسو مونږ ته لګ ویډیو کال وکړي نو چې دی ته کلمه ویډیو کال وکړو دی زما بیک گراوند ولیدو چې او دی خو بالکل په چمن کې دی او د حجرتي په برګینګ کې ناس دی. ملګرو زما واتس اپ یې بالکل کټ کو او زما نمبر یې مکمل بلاک کړی مکمل زما نمبر او هر سب بلاک کړل. ملګرو بیا زما دا غوسر رابطه نه کیدله. حاجی لطیف صاحب وخندل ماته چې بای صاحب دا کم 4 لاکھ روپۍ چې دوی د گاڑی ورکړي دي دا دلته په چمن کې مالا دي څوک په 9 لاکھ روپۍ راکړي. دا مکمل ظلم دی او دا مکمل فراډ دی. دا ستاسو سره غټ زیاتی وشو او تاسو داسې قسم بیا مه راځئ لکه دا دوکه ده دا دروغ دی. ما چې حاجي صاحب مونږ خو راغلي یو او مونږ خو لکه د اغوستو په نیت باندې راغلي وو چې یاره دونه ارزان دي دونه دغه دي نو خیر دی مونږ به پسې کرایه هم چې څه کیږي صحیح حساب کتاب یې هغه به وکړو خو لکه مونږ به ګاډی ښه به وځو. حاجي صاحب ماته وویل چې بای داسې قسم ګاډی ماړی بالکل په چمن کې نه په کوټه کې نه په افغانستان کې نه په ویش په بارډر کې په یو ځای کې هم نشته دی. ٹھیک شو جی په 4 لاکھ روپۍ باندې هغوی ماته وویل چې د دې ګاډی د باډي څه چې دا ټیرونه هم نه کیږي. نو ملګرو ځان وساتئ د داسې قسم پیجون نه او بالکل چاته پیسې ونه لیږئ چاته ایڈوانس پیمنټونه ونه کوئ چاته 10% ونه کوئ چاته 1% هم ومه کوئ. ٹھیک شو جی دا ویډیو چې وه دا په ما باندې فرض وه ملګرو ځکه چې زه د ان سی پی ګاډیو ویډیوګانې چې دي هغه د خپل یوټیوب چینل نه اپلوډ کوم. نو زمونږ کار چې دی ټول په سوات کې دی ملګرو په یو لاس پیسې دي په بل لاس باندې ګاډی دی. ایڈوانس میں ایڈوانس پکې نشته چې یاره په ټلیفون باندې ته ماته دونه نولېږه زه به ګاډی درولېږم روډ داسي قصه بالکل نشته دی. او ملګرو تاسو بالکل ځان د دغه افغانستان د دغه ویش د بارډر د خلکو نه بالکل په دې طریقه باندې وساتئ چې تاسو ته چې ایڈوانس پیسې راولېږئ. ها ایڈوانس پیسې لېږئ ملګرو خو شته پکې خلک پکې شته دی خو داغونه ذمواري اخلي ملګرو تاسو په خپل شهر کې په خپل سیټي کې چې دی داغونه خامخا ذمواري اخلي داغونه داسې ذمواري اخلي چې ملګرو بالکل تاسو ته پته لګي چې او دا ذمواري مال لاکو دا بالکل صحیح ذموار دی او په دې کې بالکل فراډ نشته دی. نو ملګرو دا چې کم تاسو ته دا ګاډي ماړي ما وخول لکه استاد شو یا دا ایگزیو دغه شو دا پریمیو شو 2019 ماډل دی 6 لاکھ روپۍ. ملګرو دا په سوات کې تاسو ته په 16 لاکھ روپۍ باندې هم نه میلاویږي په 15، 16، 17 لاکھ روپۍ ته هم نه میلاویږي. نو دې مطلب دا دی په دې باندې د افغانستان او د کوټې نه د سوات راوستو څونه خرچه راځي خو 2-3 لاکھ روپۍ خرچه پرې راځي کنه. نو ملګرو دې په یو ځای کې هم په 6 لاکھ روپۍ باندې نشته چرته په دې پیجونو میجونو باندې په دې باندې بالکل دوکه نه شي او کله چې هم ګاډی اخلي په خپل مخامخ باندې ګاډی اخلي. نو ملګرو ویډیو به هم خوښه شوي او مونږ له اجازه راکړئ ځکه چې ټایم مې ډېر زیات خراب کو او دا زما فرض وو ما چې تاسو خبر کم چې په داسې قسم پیجونو باندې بالکل دوکه نه شي او بالکل چاته ایڈوانس پیمنټ مله گئی او هم که تاسو ایڈوانس پیمنټ لیکئ نو د انسان نه چې دی بالکل ذمواري اخلي چې باید مال ذموار راکا زما په سیټي زما په شهر کې مال ذموار راکا بالکل زور ته پیسې در لګم. نو ملګرو چاته بالکل د سره 1 روپۍ هم ونه لګي او دا مکمل فراډ دی. ما پکې په خپل باندې فراډ خوړلې په 2017 کې زو کوټې ته تلم واپس راغلم. ملګرو په دغه فراډ کې به زمان یا په لکونو روپۍ تلې سونه بدلې خو الله پاک دې زو په 30-40 هزار روپۍ خلاص کم 30-40 هزار روپۍ زما خرچه وشو د کوټې یعنی جان خپل ګاډې مو بوتل هلته مې شپې وکړې هلته مې په هوټلو کې شپې وکړې یار دوست را سره. نو ملګرو امید دی چې زما دا خبرې به خوښ شوي او ځان د داسې قسم فراډونه بالکل وساتئ او د الله په امان.